سرکار دا نه منی خو یو کار کیدی شي که ته مالا فیس ڈبل کی نو زه به تاله د ده صحت سرٹیفیکیټ جوړ کړم بیا مزې کوه مزې مطلب دا دی چې زه لیونی نیم نو ته په دې خوشحاله شوې نو ته زما خبره خو اوره دا غوږ دې را دې خوا ته نو څه کړې زما په غوږ ته چک لګې ډاکټر راته ووایي که ما له ډبل فیس راکوي که نه نو زه به تاسو له د ګلاب د صحت سرټیفیکیټ در کوم تاسو ته په جایداد باندې ګوته ولګوي که چا څه وي نو صحت دا سرټیفیکیټ ورته ښایي دا خو کار وشو هسې کار وشو ډاکټر ښه زر روپۍ غواړي تکړه شوم دغه رنګ سوچونه کوه او ماشرنګ به دنه د جایداد په کاغذونو د پلار نه ګوته ولګي هغه څنګه نو تاسو مالو څه ګڼۍ نه سر خوړلی ایمه داسې چل بره توخې مه داسې چل چې پلار به درته پخپله د جایداد په کاغذونو ګوته ولګوي ولې دې نه کوو یعنې ته خو زموږ د سر ګولې که څنګه شیلا بلکل جانان ټیک کوي پلا دې راله ماته کړه داسې کار به درسره کوي څوکه جانان او شیلا زه دې خبرې له راغلی وم چې زه تا د دې خبرې نه خبر کړم اوس چې دې کږې سوري جوړې کړې چې د غورځنګ ماما په کور ورځو ویم خیال کوم د ګونګټ عمره دې چېرته راته کور کې پټ شوي نه اسې نه ډز را باندو کې راځه شیلا داسې بسم راځه نه جانان او شیلا ورغلی دې غورځنګ کرا او دا غنه به کوي خلا هغه سره دي پیسې نو چې دي خلا څنګه وکي او د کور نه بهر راوځي کوتکونه لاسونو کې ونیسي اوري اواز وکړه ډل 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 او بس پیسې ته والي او بس زه یې خپل کار پرې وکړي افرین شو پتاشا شاباش شاباش نه نه ته خو دې کړه وی مخبو خود دی تو داغ مکوا دا مون پا کم خبر رو خاندل وی مون پا ایمار پتا نیسته چه مون سبو رو خاندل گلاب جامنی و گلاب جامنی وای قربان گلابا واو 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 یم دې ګلاب ټکی څومره خوندو خاطر وکړي د خدای خاطر وکړي مړه دا عمرونه ستاسو د مینې دي چې تاسو د مینې خبرې کوئ پرېږدی سړیا سړی لیونې کوئ دا هم د پیسو دې پنډوکې پورې وخندل بدې ښکاري ته په الله اعتبار کې چې خاندې که نه دومره بدې ښکاري چې حد مې تمام سپوتو بوتو سری سریا ولې فوټو بوتې سری ته ما ته دوی چې ستا د دې بیګمې څومره عمر دی او ستا څومره عمر دی زما د بیګمې عمر دی 50 کاله او زما عمر دی د خیره 60 کاله دویشتو شي ولې د شپېتو شي نو د ویشتو شي که نه نو اوس ته ماته دوه چې دومره عمر والا ته را داسې خندا خوند کوي زه ته وایي ځم ای خاطر وکړه بدې ښکاري که نه ته پرېږده که نه زه اوس دا دغه ګورم څه دي بیا چې دې پنډوکې څومره پیسې دي ګټه خدای خدای د میخې په سوټه کې ونښلم دا خدای خلک تا عزت وکړه کم ماله خو مرګ په کار کې مرګ یاد لکه دا ولې تا وایي چې ماله خو مرګ په کار کې نو ما ویل چې په دې پټه نه سو به ته مو مرګ دی زه لړم یم ما داسې وکړه نه زما ته ورځم ما شرنګ له ورځم معلومات کوم چې هغه رقم روړو که نه کم گستی کم سریا
ويما طول هرسيان دي او دا هرسيان ومدكة هلوي كم جزا ما دا بجولي
ورف گنگٹ
دونه بیزتی می ولی که نگور از خود بیزت و بیزتی کم کنا ده ازتدار و خود نکم کنا سی سی خبر را تکوا سو وقت دا واقعا که دا تو چرتا بی چر کم خود یکا که ملاسم کنا نو ولی ملاسوی ستا کار سو چه تدلتا ملاسوی ستره شوی و مکنا ولی ستره کی دیست سچن دی کلو چه ستره وی سدی کول چه ستره صفا صفا خبرو کن که دروغ دی اویل کنا نو وچ نن دی تانی چه دی بوزم او دا تفتیش بگوری زبا کلا کم نو غور نو زبا دا تمالو لی کتی تفتیه پر بخش خود چایی هلو وی کنا مازخه بی خراب چی بیدی مازخه دی وحوالو تو چو مازخه دی ولی خراب چی بیدی صفا حلو وی صفا وی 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 دا چې چلو چې دی دوانه زما کور ته غلا نه راغلی اوس خبره راووته که نه ولې وی جانني دواړو څه کړل دلته بس زه بلد وم دا چې چلو که نه چې مونږ ته له دې ضربو سخت ضرورت و بس مونږ وی راشه بس د غورځنګ ماما له کوره غلا وکړه یعنې تاسو غلا له دلته راغلي وی افرین افرین نم جو سړی ته د پیسو ضرورت یو درکې نه لګي نو خامخا بغلا کوي ایله د سړیتوب کار هم کړی ویم تاسو خو زه پرېږده ویم تعلیم یافته خلک دي نوکری شته نه نو چې نوکری نشته نو هغې غریبانان به څه کوي همدا کار به کوي که نه تا خو لا ښه یې تفتیش جاری دی او صحیح صحیح به راته وایي تاسو بهر بیوشه څنګه شوې بس نو دې زه نه ووتو چا سر باندې په کوتو کونو والو پټو کې را نه وځو سوکو هم لیدو او کنا نکنا نکنا مونږ لیدلی نه دي چې سوکو نو تاسو ولې ونه لیدو ولې په سترګو ړانده وی نظر هم نه لګېدو ویم چې زمونږ ورته شا و شا نه نو ستاسو ورته ولې شا و شام ورته ونیوه اوس موږ د څه پتره په منډو درلو وځو په تودې کې وځو که نه په تودې کې وځو اوس دته غوږ شه اوس به زه ستاسو خوښ شم اورېږم تاسو به ولې پته ولګېده که نه سړي ته پته لګي که نه الو جی تانېدار صاحب څنګه یې طبیعت ښه دی ټیک ټاک بس داسې چلی چې تفتیش مې مکمل کړو جی پته ولګېده جی او جی مکمل جی تاسو به خمه شئ چې تاسو ته خو ما مخکې وویل چې زه تفتیش کوم بیا درته ویم او جی او جی هانجي به دی به پرېږدم جي او جی دی به پرېږدم خو به ما تفتیش مکمل کړو جي دې نه تاسو به خمه شئ ټیک شو جی او جی دې پرېږدم او جی پرېږدم صحیح ده صحیح ده اوکې السلام علیکم ښه تاسو چلی تاسو دې پاسې تفتیش می مکمل کو کنه الله دې اوس پکې خیر واچي چې تاسو سره څه کیږي څه نه کیږي کنه دا صرف الله ذات ته پته ده ما خپل دې دې وړاندې ما خپل تفتیش مکمل جمعوار جمع ګلابي ته پیسې ګړو راوي نو کومه چې د پولیس نه به خلاص شي تاسو ته پته شته چې په دې کوټکونو باندې په سر چووالې نه ماشرنګ او جمیلې تاسو وې ما تا سره دا ګپ شته بار بار د ته چې تاسو سره ما دا ګپ نشته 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 تاسو په خبره ولې نه پوهېږئ ځان پوه کړئ او داسې کار وکړئ داسې کار وکړئ چې ځان ورو ورسوي کور کې پیسې خو به کې خپلې والې کړه خدایه تا
نوکر ناراضی نا وقت ہے کو گلابا سرکار دا نہ منی ہو کار کی دیش کہ تم آلے فش ڈبل کی نو زب تعالی عدد صحت سرٹیفکیٹ جوڑ کم بیا مزے کا وہ مزے مطلب دا چیز لیوانی نیم نو تو بدی خوشحال شوی نو تو دما خبر خور دا غد را دی خوا نو سکے دما پغوا چک لگے ڈاکٹر راته وی کما له ډبل فیس راکای کنه نو سبا تاسو له د کولاب د صحت سرټیفیکیټ درکما تاسو ته پچیدا باندې ګوتو لګوي چې چا سوي نو صحت د سرټیفیکیټ وته خای اوه دا خو کار وشو اسی کار وشو ډاکټر شه زر روپې غواړي تکړه شو دغه رنگ سوچونه کوا او ماش رنگ بدنه د جیدات په کاغذونو د پلان نه ګوتو لګي اغه څنګه نو تاسو مارل څه غنۍ نه سر خوړی اما داسی چل بر تو خیمه داسی چل چپلار بل ته پخپلا د جیدات په کاغذونو ګټو لګی ولی دې نه کوم یو ته خو زم د سر ګولې قسمه شیلا بالکل جانا ټیک کوئی لا در علما تکا داسی کار به در سره کوي څوک جانا نو شیلا دې خبرې لراغله مچ زه تا د دې خبرې نه خبر کم اې چې دې کګ سوري جوړی کړی چې تا ورسنګ ماما پکور ورزو ویم خیال کوم د ګنګټو مردي چرته راته کور کې پټ شي ویني اس نه ډز را باندو کی راځه شلا داسې بسنګ راځه نه جانا نو شلا ورغلی دی ورزنګ کرا او دا غنه وکای خلا اغه سره دی پی سی نچ دی خلاص څنګه او کیو د کور نه بهر راوزی او تا کو نه لاسونو کیونی سی اوری आवाज وکړ دل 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 او بس پی سی دی والی او بس زی خپل کار په وکای نن پکا کیندا یو په دې افرین شو پتاشا شاباش شاباش نه نه ته خو دې کړه وې مخ په خو دې تاغه مکوا گلاب جامنی وہ گلاب جامنی گلاب ٹکی سوپ رکھو دا خدای خاطر کی مړه دا ورونه ستاسو دا مینی دي چې تاسو زو دا مینی خبرې کوي یی دې سړیا سړې نی ونه کوي دا هم دا پیسو دی پندو کې پورو خاندل وګه ښکار ته په الله اعتبار کې چې خان دې کنه دومره بد ښکاری چې حد کې تمام سا
سپوتو بوتو سری سریا ولی فوجی بوتو سری تم ماتا دوی چه ستاده دی بیگمی سمر عمر دی استاد سمر عمر دی زما دا بیگمی عمر دی پنزوس کالا او زما عمر دی دا خیره شپیتا کالا دویشتوشی؟ ولی؟ چه در شپیتوشی نو دویشتوشی کنا نو اوست دو ماتا دوی چه دوم را عمر والا تر داف خنده خون که دتو ویزا ایخا تیرو که بد اخکاری کنه دا پریده کنه زوست دا دغا گوره ما سدی بیا چه دی بندو که سمر پیسی دی وای کنگتا خوده خوده دا میخی پر سوچا که اون خلاو تا خوده غرک تا زدو که کن
چا زکه خو زه بار ور وتمه نه هغه د پیسو پنډوکې م تیړ پردې کیسو خو دې کور رنګه پته ده چې بیوشه پراته دي نه په ډوډۍ کې دې وته نشا چولی وه چې دا بیوشه شوم په خدای مې دې قسم یې کما وته په ډوډۍ کې دا چا چولی نو دا اوس راته نه دي دا اوس دا تا څوک څه دی وکم اوس د څوکم دار ته وایم زه ما هیڅ هم دې کړې چې کله غي په اوښ کې راشي نو په خپلې ته تاسو وګا اوس په زړه د مړو نه ته پوزو اوس خو به زه یې اوس تفتیش شروع کوم و دی که دی خیر نیشتا خواه پریش می کنه خیر دی بیخی نیشتا اوس دی تفتیش با کم طریقه کوم دلکا یون زنجا باشا باشا یو دا به څه کوو دا دې څه کړي او څه به کوو ما څه کړي دي سره به څه کوو نوکره څه چلوکم دا اوس را پاسول بم غواړي که نه ورېږه طریقه نمبر 420 اوسورېږه سمه ده الله به خیر کړي الله به خیر کړي انشاءالله ځان شم میدا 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 قربان شم ورې وړا وړا راځه منڈک کوم چې تاسو دواړه بې وچه شوي څنګه یې خدایا الو تانې داره
اوه لګیمه تفتیش کومه بس چې تفتیش مکمل کوم کنه بیا تریم بیا د تریم نه نو لبیا تانه دانم خبر شو خبرې کی منه د عزیز سره راستول هم زما په سن دی ویلې ستا برکه خو راته دا ویلې دي کنه چې د ګونګټ نه به مکمل تفتیش کې ځکه چې ټول رانه هم په ګونګټ کې یې خورشه ستا غورځنګ نامه ده کنه اه وا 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 اورف ګونګټ دغه بي عزتي مې ولیکه ګوره زه خو د بي عزتو بي عزتي کوم کنه د عزتدار خو نه کوم کنه صحیح صحیح خبره راته کوا څه وخت دا واقعیا کیدا ته چرته وی چرته په دې کې ملا کوم کنه نو ولې ملا شوې ستا کار سوچ ته دلته ملا شوې ها ستړی شوې ما کنه ولې ستړی کی دې څه چې دې کړو چې ستړی وي څه دې کول چې ستړی صفا صفا خبرو کا کته روغ دې اول کنه نو وچ نن ثاني ته دې موزم او دا تفتیش به ګورې زه په خپل کوم نو ور نو زه او ته تمالو دې دې په دغه ته خو چې یې هر وای ما څه خراب کړی دې ما څه خو حوالو ته چې ما څه دې ولي خراب کړی دې صفا حلوا يا صفا وای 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 چاپ دا چې چلو چې دې دوانه زما کور ته غلا نه راغلی اوس خبر راوته کنه ولې وی جانني دوړو سکل دلته بس زه بل دوم دا دې زلو غنا چې مونږ تر دې زربو اسخ ضرورتو بس مونږ وی راشه بس د غور زنګ ما مار کور غلا وکا یعنی تاسو غلا له دلته راغلی وې افرین نن چې وصلی ته د پیسو ضرورت یو درک نه لګی نو خامخا بغلا کوي اله د سړی ته کار وکړي مې متا سو خو سفیدا مې متا لي مفتخل دي نوکرې شته نه مو چې نوکرې نشته نو هغه غریبانان بس کوي هم دا کار بکی کنه تا خو لا خی او تفتیش جاری دی او صحیح صحیح براته وایي تاسو بهر بیوشه څنګه شوې بس را دې زره وته چا سر باندې پکو ته کو نو والو پټ کې را نو تاسو دا سوکو اوم لیدو او کنه نکنه نکنه مونږ لیدلې دي چې سوکو نو تاسو ولې ون لیدو ولې پسترګو وړاندې وي نظر هم نه لګېدو ها وې مچی زمونږ ورته شاو شا نن تاسو ورته ولې شاو شام ورته ونیوا او موږ د سپاتره په منډو ترلو وځو کو پتو دی کی و تو کنا ها پتو دی کی و تو اوس دته وڅا اوس به زستا سو پخته اورې ګس تاسو به ولې پته ولګی دا کنه سړی ته پته لګی کنه الو جی ها تانه دار سه څنګه ته به خره ټیک ټاک بدا دې چلے چې تفتیش به مکمل کوی پته ولګی دی جی ها جی مکمل جی تاسو به کوم شي چې تاسو ته ما مخدوم چې ما تفتیش کوم به درته ویم او جی او جی بدی به پریدم جی او جی دی به پریدم خو به ما تفتیش مکمل کوی دی نه تاسو به کوم شي ټینګ شو جی او جی دی پریدم او جی پریدم ها صحیح ده صحیح ده اوکې السلام علیکم ها تاسو چلئ تاسو دې پاسي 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 هی تفتیش می مکمل کو کنه الله دې اوس پکې خیر واچي چې تاسو سره سکیږي سنکیږي کنه دا صرف الله ذات ته پته ده ما خپل دې دې وړاندې ما خپل تفتیش مکمل جموار جما ولا بي ته په ځګړو راوي نو کومه چې د پولیس له بغلاسي تاسو ته په پټه ښکته په دې کوټکونو باندې په سر چاواله نه نه ماشرنګ او جنلي تا
تاسوی ما تا خر دا گفتا بار بار دا تو چې تاسو سره ما دا گپ نشتا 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 تاسو په خبره ولی نه پویږي ځان پویږي او تاسو کارو کوي چې ځان ورور سره کور کې اپیسی خوب که خپلی والی کنه اون دازه پکو دیمون در دازه اوکره من بر خوب نیو جانانا دیکسی شابا نیکی نیکی واره این دازه شابا شابا زانو شابا شابا دا مندکی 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 یا خدایا نانو گرم نرازی نا وقت ایگو گلابا Gulabia! Gulabia!